اسمن الله الرحمان الرحیم السلام علیکم ګرانو زده کوونکو څنګه یاستئ په دې لیکچرس ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه په منظم شکل سره ولولئ نو راځو خپل درس پیل وکړو څنګه چې تاسو ته هم معلومه د زموږ واستو د دې درس موضوع دی یو مثلث جیګواله یا ارتفاع میانه او هم درنګ نصف زاویه چې موږ تاسو لمړی قدم کې د یو مثلث جیګواله مو پیژن دی ارتفاع مو پیژن د لم درنګ میانه او نصف زاویه مو پیژنل او بیا د دې چې موږ تاسو په دې پوښلو چې څډول باندې ده دریواده یو بل خطونه په مثلث کې چیرته په کوم نقطه کې قاعده کوي نو موږ او تاسو د یو مثلث ارتفاع او پیژندل چې د راستغه پر مقابلې صلیب باندې عمود رسم شي د خطمو ګوتاسود مثلث ارتفاع وي او همدارنګه د مثلث میانه هم ولستل چې کچیرته د یو راستغه د مثلث د یو راستغه پر مقابلې زله باندې د سیاحت رسم شي یو نخلول شي د مقابلې صلیسر چې هغه د تنسیف نقطه سره ونخلول شي نو موږ او تاسو د دې مثلث میانه وي او ناسف زا بیا جام هغه ختنه چې زاویہ په دوه برخونه می کوي همدارنګه موږ او تاسو په تیر لوست کې د ارتفاع او میانه او نصف فزاویه په پا اړه په دی باندې پوسول شو چې د درې واړه کله چې موږ او تاسو یو مثلث کې رسم مو نو هغه د البته د لکټرنګه چې د ارتفاع پاړ میولې یعنی ارتفاع موږ او تاسو د مثلث د درې راسونو څخه پر مخابله زلي باندې چې مو ترسم مو نو د درې واړه ارتفاع داني یو بل پیو پی نقطه کې قطه کوي او همدارنګه میانه پاړه مو هم ول وصل چې میانه کله د درې واړو راسونو څخه پر زلو باندې ته رسمي کې نو داتری وړمی یعنی هم یو نقطه کی یو بلقطه کی یو همدارنګه نصف زاویه هم دری وړه نصف زاویه یو بل په یو نقطه کی د مثلث د ننقطه کی نو په دې لچتا سټی لوس نه یو څه د کړی و سی نو رازو خپل نوې موضوع ته چي نوې موضوعه موږ استاسو د یو مثلث د داخلي زاویو مجموعه ده یعنی نن رازو په دې اړه خبرې وکړي چې د مثلث داخلي زاویې مجموعته معلومه ولشي چې داخلي زاویې مجموعې څمره ده او ایا دا فرق کوي چې په ټولو مثلثونو د داخلي زاویو مجموعه به یو شان وي یعنی موږ سمو تفاوت مسلسونه لهو ام دا رنگه د هر مثلث زاوی مختلف دي خو ساسو په دې باندې خبري کو چې آیا د هر مثلث چې درې زاویې لري کچیر ته د درې زاویې جمع کو مجمع لا سره وړي او بل مثلث در... چې بیا هم هغه هم درې زاویې لري د هغه مجمع لا سره وړونه آیا د دې مثلثونو مجمع به یو شان وي کانی وي نن راسو دی و و یو مثلث د داخلي زاویو مجمع وایو چې 115 درجه پانه دا بیا هم ز تاسو ته لمرې دا وایم چې آیا د ټولو مثلثونو داخلي زاویو مجمع اسره ما ساویدیو کنه نو د دې پختنی ځواب پره ټکمنټ کړه واسته نو موږ راسو د مثلث داخلي زاویې مجمع پیدا کول د پار لمرې قدم کې چې کو د نقالی پمرسته یو زا مثلث زاوی اندازه کو د اوسلیک اترنګه چټلت مې لمړی زله رسم کوله رازود یو مثلث نورې ځې هم پنه خکاو د نقالي په ذریعہ باندې او مثلث ترسیمو خгранوس د کنکوس لکه څنګه چې یونی دلته موږ او تاسو یو مثلث لر یو مثلث یو زاویه دشتره چې بل شپېتا او بل هم نوی درجه د نورو زګورو آی په حقیقت کې د ډېر شپېتا او نوی درجه زاویه د کنا او بل اخر بیا د دې زاویو د دې درې واړو داخلي زاویو مجمعې لاس تراوړو نو لمړی قدم کې د مثلث نومو چې د ای بی او سی مثلث راځو تاسو ته وایم چې د بی زله باندې موږ او تاسو نقالکړو او بعد د دې نه چې موږ او تاسو نه قاله کې خوده لکه چې تاسو دلته متوجي اوسئ دا د دیزلا نو بلا خر د دېزلا کومې ساحه تر غلش پېته درجه ده یعنی د دې زاویې اندازه د بی زاویې اندازه 15 درجه او سراځو ګورو د 3 زاویې 100 درجه ده بیا هم د 3 زاویې د پیدا کولو لپاره موږ او تاسو راځو نقاله دلته پر د دېزلې پرنجام باندې کېدو او راځو چې د دې دی ترته مو ګاو تاسوسي زله را سم کړی نه چپ طرف ته تا بیا هم راځو چپ طرف نه مو ګاو تاسونه قالا ګورو البته کولای شي دا خط ته لګنور امتداد هم ورکو چې تاسو د دې پانځه باندې پوشي او سرازو سیزله معلومات نو کچی ته تاسو ګوري د 3 زولې اندازه بل اخر کوم زاوی ته راغلي ډیر شته راځي زاوی ته راغلي دا نو موږ تاسو وای چې 3 زله هم البته د 3 زاویو مو 100 درجه ده 3 درجه زاوی دا او ستاسو ګورو چې آی ده د ای زاویه 90 درجه ده کنه نو رازو د ای زاویه هم معلومه ودې نقاله په ذریعہ باندې بیا هم نقاله د ای پرځله باندې ګدو په دې ترتیب سره تاسو خمه توجه اوسئ نوس غوره چې دلته موږ تاسو ته د نه مقاله مو د پرزله باندې خیده خو کچیر ته د زلې ته موږ تاسو وګورو د ایزلا بل اخر په کوم درجه باندې ودریدلی نوې درجه نو موږ او تاسو وايي چې دا اې زاویه اې سلام او همڅو درجه ده نوې درجه زاویه لري نو موږ او تاسو لاس تراوړو چې د مثلث هر زاویه یعنی اې بي زاویه موږ او تاسو دقیق شکل سر اندازه کړه چې 100 درجه ده د شپې ته او نوې درجه ده نو 180 د دې وروړو زاویو داخلي زاویو مجموع مجمع لاس تراوړو نو مجمل سره وړلو د پاره بمغو تاسو شي کو ټول زاوی جمع کو دلته څو زاوی لري درې زاوی نو دلته لیکم شپته درجه زاویه جمع د 3 درجه زاویه جمع 9 درجه زاویه نو 373 وړلو حاصل لا سره وړو سفر جمع سفر جمع سفر, سفر بل اخر بیا هم څو کیږي سفر او نه جه مدري دولس دولس جمع شپږ څو کیږي اتلس نو دلته لیکم اتلس نومګه تاسو د تدریو ارو زاویو مجمع ما لاس تر اودله چې دها ما سيد څو درجه سره شو مساويده یو څلو اتیا درجه سره شو نومګه تاسو ولیدل چې د دې زاویو د داخلي زاویو مجمع یو څلو اتیا درجه ده نومګه تاسو د دې د مخینه وایله شو چې هر مثلث د داخلي زاویو مجمعي یعنی د هر مثلث داخلي زاویې فرق کوي خو بیا هم د دې دری واړو داخلي زاویو مجمعي مسايده څو درجه سره ده مساويده یو څلو اتیا درجه سره ده نو رسولمړای یو مثال په کې حلو ګورو مګاو تاسو مې سوال لروئ د اي بي سي مثلث په یو متسلثاقین مثلث کې چې له دوه زاویو څخه یو یا اویا درجه ده درې م زاویې لستراوي لکه څنګه چې موږ او تاسو ته پښتنې کوي له شو یو متساوي ساقین مثلث چې د دوه مساوي زاوی څې یو زاوی او یا درجه ده نو موږ تاسو ته تیر لستون کې هم ویلو چې متسلصقین مثلث دوه زاوی چې دي دوه مجاور زاوی یعنی د ساقونو مجاور زاوی یو بل سره مساوي دي نو که یو زاوی او یا درجه وي ته بنت سپوږی چې بل زاوی به هم سره جې وي او یا درجه وي نو زدلته تاسو لیکم چې د اي بي سي مثلث یعنی ای بی سی مثلث نو د دې پرچموږ تاسو د درې مثلث لاسو راوړتیا نشته چې موږ تاسو دوپاره د مثلث شکل رسم کو ځکه په لاندو باندې کولې شم تاسو ولیکمه چې د یو مثلث د داخلي زاویو مجموعه یعنی کچې ته موږ تاسو یو مثلث ولرو نو وای چې د ای زاویه جمع کو د بی زاوی سره او د اجازه مکو د 60 زاوی سره نو د دې حاصل بمسې د 100 درجه سره شی مساوي ده یو سل اټیا درجه نو د دې لاند فرمول لاري موږ تاسو کولای شو د دې مثلث یې مت سوال څه قین مثلث د دې مساويه هم لاس تر وړو اوس لکه څنګه چې موږ تاسو ته وویل شو چې یو زاویه البته د ساقونو یو زاویه 100 درجه ده اویا درجه نو موږ تاسو اوس لیکو کچیر ته د ا زاویه مساوي او یا درجه وی او ب زاویه هم دا د ساقونو مجاور زاویه وی دا, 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 دا هم 90 درجه ده او 80 درجه دا ولي 80 درجه ده تاسو متل لستون کې هم ویل چوندامه مثلث ساين مثلث او د دوه زاویې یو بل سره مساوي دي راځو د سی زاویه لاستراوړو چې د سی زاویه مساوي ده 100 درجه سره ده اوس د دې د پړچه د سی زاویه لاستراوړو لکه څنګه چې موږ تاسو دلته ورته لن شکل فرمولاستراوړلای دي د دې فرمول له لاري کاولې شو د سی زاویه هم لاستراوړو نو دلته تاسو لیکم a zavi pa zaisuli kama aw ya daraje jama b zavi pa zaisuli kam aw ya daraje jama c zavi a c zavi zama gostas cheda namalo no da ma se da 200 daraje sara shu masawida yow solo at ya daraje sara shu no so razo aw ya jama aw ya ka aw ya jama aw ya sodaraje ki ki yow solo chalway daraje jama c zavi tada masaw ki ki yow solo at ya daraje نو سکچیتتا سمته واجوه سه د دې درې واړو زاویو مجمع یو سلاتیه درجه ده خو دلته د دوه زاویو مل سره وړي درې مزاویات پاتې ده نو د دې کار لپاره موږ او تاسو کولای شئ چې د دې مجمع زاویو نه یو سل څلوي خترهجی چیک او منفي کو نو دلته لازم تاسو تلیکم چې سی زاویو مو مسويده یو سلاتیه درجه نه بیت سو منفي کمه یو سل څلوي خترهجی ولی یو سل څلوي خترهجی منفي کوم کولای شئ تاسو د دې ځواب را, را ترلاسه تواي د لکوچ سیس زاویہ مساوي د یو سلاتیا درجه من په یو سلوي ختري درجه حاصل دي مسید څوسره کیږي حاصل مسید کیږي د سلوي ختري سره نو پدیم نه چ دی بيسم مثلث کې د سیس زاویہ 100 درجه ده سلوي ختري درجه ده او رسو دویم مثال ته دویم مثال کې موږ تاسوعو طويل شوی دی وای دی وقایم زاویه متسلصقین مثلث هدا زاویه 90 درجه دی تاسوع باید خمه توجه وکړئ دقیق وای دی وقایم زاویه متساوي الساقین مثلث هدا زاویه 90 درجه دی نو زه دلته تسته لیکمہ لکه څنګه چې موږ تاس ته ويل شو قائم زاویه مثلث نو دلته لمړی قدم کې وقایم زاویه مثلث رسمو نوځ دلته موږ او تاسو په پختنره راغل شوې دا چې قائم زاویه مثلث قائم زاویه متساوي الساقين مثلث کې هدا زاویه به 60 درجه وي البته دواړه هدا زاویه به 60 درجه وي نو دلته ما تاسو قائم زاویه متساوي الساقين مثلث رسم کړ چې دا هم شپږ سانتی متر زول زول, زول شپږ سانتی متر ده او د اي بي زول هم شپږ سانتی متر ده ځکه موږ وټاسول چې متساوي الساقين نو چې کله متساوي الساقين شوندي د دې دواړو زلېوبل سره چي دي یوبل سره مساوي دي او همدارنګه د دواړو مجاوري زاویې هم یو بل سره مساوي دي نو رسول دلته د فرمول لا طریقه مو ګټاسو د دې هدا زاویو درجه ل سره نو چې هدا زاویه به څو درجه وي نو دلته تاسو لیکمه د اي زاویه څو درجه ده 90 درجه جمع بی زاویه چې نام معلومه ده او جمع سی زاویه د دې ټول مجمع مساوی ده 100 درجه سره د مساوی ده 100 + 10 درجه بیا هم چوند دې د پرچموږه تاسودا 28 درجه هدازي زاویه لاستراولو د 100 + 10 درجه نه بې زڅو درجه زاویه منفي کم 90 درجه نو دلته موږ تاسو لیکو بی زاویه جمع سی زاویه مساوی ده 100 + 90 درجه چې دا مساوي کیږي د بی جمع سی یوسلاتیا نه نوی درېچي منفي کو حاصل د دې مسجد څو سره کیږي حاصله مسجد کیږي د نوی درېچي سره په دلتلي کم چې 20 زاویې چې 30 زاویې چې د دوه هاده زاویې د دې دوه زاویو مجمع نوی درېچي کیږي اوس چونده دوه هاده زاویې او د دوه چوند متساوي ساقیندې د دوه یو بل سره مساوي دي نو موږ تاس د زاویې چیکو نیمایي کو نو چې د دې لپاره موږ تاس د نیمایي کو نو د دې نیمایي مسجد څو درېچي سره ځین نیمایي یا البته چې کله موږ تاس د ني مایک تقسیم د 200 و 9 د رجی تقسیم د 2 نو دلته زتا ست لیکمه چې بيز البته نو وي تقسیم د 2 مساويده 14 درجه سره مساويده 50 درجه سره نو موږ او تاسو وای چې لکثرنګ چې مخکي مو ویل 20 زاويه مساويده د 30 زاويه سره او د دې دوهو قیمت یعنی د هر زاويه قیمت مساويده 14 درجه سره د مساويده 50 درجه سره نو موږ او تاسو د دې 11 زاويه درجه لا ستر اوړلې د کم طریق نم لا ستر اوړلې د دې فرمول لا طریق نم لا ستر اوړلې چې د دې قائم زاويه متسال ساقین مثلث 11 زاويه 14 درجه دي هر یو 11 زاويه 50 درجه ده نوزمو غوسته سونه ننه موضوع د مثلث د داخلي زاویو مجموعات موږ غوتهس وکولې شه د ننه موضوع کې داس تکړو چې د دې فرموله طریقې کولې شو د یو مثلث د داخلي زاویو مجموع ل سره او البته د یو مثلث د داخلي زاویو مجموعات سود یو سلا اتیا درجه چې اي زاویه جمع کوو د بي زاویه سره جمع کوو د سي زاویه سره د دې درې وړو زاویو مجموع یو سلا اتیا درجه سره ده او هم دا رنګه کلچ په یو مثلث کې د وی زاوی اندازه نه معلومه وکولې شو د فرموله لارې چې دې مساله زووی معلومات کړو نو په دې لچتا سنننې موضوع نیوسه د کډې اوسې پختنۍ ستا سکورنې دنده په منظم ډول به حلوي او ماته به کمنټ کې راسته وې د ویډیو دیسکریپشن کې لینک موجود دی کولی شي دا غیزي نه د کتاب پی ڈی اف تر لاسکړي زومګ ویډیو لايك او چینل مو سبسکرایب کړئ دلته پامون